من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام را تلك آيات الكتاب الحكيم أكان للناس عجبا أن أوحينا إلى رجل منهم أن أنذر الناس وبشر الذين آمنوا أن لهم قدم صدق عند ربهم قال الكافرون إن هذا لساحر مبين سورة يونس أو يولسم سپارا أو ایک نمبر آیاتی مبارکہ دا سورة يونس چھ پا کم ترتیب سرا قرآن کریم دا اسمان نرا نازلی دو نو دا پکی یو پنزوستم نمبر سورت تے دا اسمان نا چھ کم سورتو نا پا کم ترتیب راغلی دی نو پا اغی اعتبار سرا دا سورت چھ دے سورة يونس یو پنزوستم نمبر دے یعنی د دې صورت نمخ کې 50 سورتونه د اسمان نمخ د دې صورت نمخ کې نازل شوی او دا په یو 50 نمبر کې را نازل شو او کم چې د قران د سورتونو ترتیب دی نو په هغه کې دا لسم نمبر صورت دی مخ کې تینا نخ سورتونه اویل شو د سورت التوبه پوری نو پا ترتیب قرآنی کے لسم نمبر سورت تے او پا ترتیب نزولی کے 51 نمبر سورت تے دا سور بنی اسرائیل نرستو نازل شوے دے او دا سور حود نمخ کے نازل شوے دے فرمائی الف لام را اللہ عالم دے پماند دی حروف باندے دا حروف چی دی دی حروف تا حروف مقطعات وائی دا دی مانا دا اللہ نا علاوہ ہی چاہتا ہم ند معلومہ لکا الف لام میم حامیم عین سین قاف یا نون یاسین دے تحروف مقطعات وائی دے معنی اللہ اعلم بمرادہ بذالک دا اللہ چپ دے سرس مراد دے اگا اللہ تا معلوم دے نور اچھاتا ہم ندے معلوم تلک آیات الكتاب الحکیم دا آیاتنا دا سی کتاب دی الحکیم چی اغا حکمت والا دے دی تلکا کی اشارہ شوی دا آیاتنو تا او یاد سورت تا نو تلکا دا آیاتنا دا آیاتنا دا آیاتنا دا قرآن او یاد دا سورت تا نو دا آیاتون دا داسی کتاب دی الحکیم چاگا حکمتون والا دے او یا حکیم بمانے محکم دے نو مانا دا چی دا آیاتون دی دا داسی قرآن محکمون چی اغا محکم دی منسوخ ندی نو یا دا آیاتنا دا داسی کتاب دی الحکیم چی دا کتاب دا حکیم ذات تے چی مراد تینا اللہ دے نو دا کتاب دا حکیم ذات کتاب دے چی اغا رب العالمین دے نو
د قران تعارف وکړو چې دا آیاتونه د داسې کتاب دي چې هغه کتاب حکمتونو والا دی، یا دا آیاتونه د داسې کتاب دي چې هغه محکم دی منسوخ کیږي نه، یا دا آیاتونه د کتاب دي او دا کتاب د داسې ذات دی چې هغه ذات حکمتونو والا دی. أَكَانَ لِلنَّاسِ عَجَبًا أَنْ أَوْحَيْنَا إِلَى رَجُلٍ مِّنْهُمْ. دي آيات مباركة كي رب العالمين ده يو سوال جواب كي دوی يو سوال داو كو وي دا عجيب خبر دا چه قرآن کریم زمون پشان پا يو سڑی را نازل شو، دا پا پرشتولین نازلی دو، دا زمون پشان یو انسان او پا منکی با اسیدو او پا غبان دی قرآن را نازل شو. نو اللہ وی دا صدا تعجب خبر خونه دا وز دا سوال کوئی او کدا اللہ پا ملائکہ را نازل کرے وی، نو بیا بموی چه دا خو ملائکہ دا منگ دا دسنگ پیروی وکو، اگا ملائکہ دا منگ انسانانیو، نو بیا بم دا سوال کو. نو اللہ فرمائی اکان لیناس عجبا، آیا خلقو تا تعجب دی حیرانتیا دا خلقو تا، ان پا دی خبرا او حینا الى رجل منهم چی وحی کردی دا منگ یو سڑی تا چی اغد دوی ندی. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم با پا دی کی اسی دا او دا دوی نو، نو دی دا دین تعجب کی، نو مانا دا دا چنا دا دا سر دا حیرانتیا خبرا ندا، دا ناشناوالی خبره ندا. ان انذر الناس خامونگا وحی کرده دنو دا وحیم دا صدا پارا کرده، ان انذر الناس چی تا او یراو خلقو لرا، نمنون کی دا قرآن چی دی اغا و یراو، چی کم خلقو که منل نینو اغی تا یراوایا. وَبَشِّرِ الَّذِينَ آمَنُوا اَوْ زَيْرِ وَرْكَ اَغِي كَسَانُوا تَچِ ایمَانِ رَاوَرِ. نو قرآن کی دا پیغمبر دو مقصد و خول، کلنا کلب انذار کی خلق بیری، قبر دے، میدان محشر دے، دوبارہ جون دے، حساب کتاب دے، کلب زیری ورکی جنت دے دا خوشا لی دی، او ایمان چی دے دام دا امید او دا یری پا مینس کی دے. نو زیر ورکا اغی کسانو تا چی ایمان را وڑے، ان لهم قدم صدقین چی بیشک دا دید پارا مرتبہ دا اوچتا عند ربیهم پنیز دا رب دا دوی باندی، دا دی پنیز باندی، دا دی دا رب پنیز باندی دا دوی اوچتا مرتبہ دا، یعنی دی چی کم نیک اعمال کری دی نو اللہ تبارک و تعالی با دا اغی نیک و عملونو پا وجبان دی دیل اوچت مرتبہ ورکی، اوچت مرتبہ ورکی، اغا مرتبہ چی اغا لویی او اغا اوچت وی، عند ربیهم او دا پنیز دا رب دا دوی دا، نو چی اللہ تبارک و تعالی مرتبہ ورکی او دا اللہ پا نیزیو اللہ سپتو مو کی چی دا اوچت مرتبہ دا، نو دا بسوم رلوی مرتبہ چی اللہ ورکی او اللہ ورطا اوی چی زما پا نیزبان دی اوچت مرتبہ دا. نو ان لهم قدم صدقین چی بیشک دا دید پارا اوچت مرتبہ دا، عند ربهم پا نیز دا رب دا دوی. قال الكافرون وی کافران اِنَّ هَذَا لَسَاحِرٌ مُبِينٌ چِ دَا خُو جَادُگَرْ دَيْخْ كَارَ. چِ کَلَبْ دِي دَ نَبِي كَرِيم صَلَّى اللَّهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمْ يَوَ مُوْجِزَ اُلِدَ لَنُوِي دَا خُو خَارَ جَادُگَرْ دَي دَا بَ دِي مُشْرِكِي نُبِيَا دَاوِي نُو مُوْجِزَ خُو چِ سَڑَيْوِينِ چِ دَ پیغمبر موجزہ دا شق القمر چی سپنگمی تا نبی علیہ السلام اشارہ اکڑا لنو پا منز باندے اچھو دلا، نیم یو طرف تلاڑو نیم بل طرف تا، دا موجزہ وا. نو دا دین پس خو اقرار پکارو چی دا پیغمبر دے چی دیسی موجزہ اخکار اکڑا.
ندی چې به معجزه ولیدله نو وی ان هذا لساحر مبین دا خو جادوګر دی ښکاره. نبی کریم صلی الله علیه وسلم به په لاره باندې روان و په غرمو او وریز به ورسره روان و او سوری به پې کو. دا عجیبه معجزه وه. یو صحابي وایي زه ورسره اومه وی ما ته وی چې ما ته د اودسماتی ضرورت دی او دا پورې دوه ونې دي خدا د یو بل نه لرې لرې ولاړې دي نو دې ونو ته ووایه چې نږدې شي چې ما له پناه راکړي. وی زه لاړمه او هغې دوه ونو ته ما ووی چې امام الانبیا ته د پناه ضرورت دی. نو وی ما کتل چې هغه ونې د خپلو ځایونو نه را روانې شولې یو ځای شوې. نبی کریم صلی الله علیه وسلم ته یې پناه ورکړله چې کله نبی کریم صلی الله علیه وسلم د اودسماتی نه پارغ شو نو یوه ونه خپل ځای ته لاړله او بله ونه خپل ځای ته لاړله. نو دا څومره لوی لوی معجزې وي دا به دوی په سترګو باندې لیدلې. وچه بیزه به وه امام الانبیا به لاس کوپۍ به تېره ووتل. لاس یې داسې نیولې او د ګوتو نه یې د اوبو چینې جاري شولې. اوبه به یې داسې د ګوتو نه بهیدلې. صحابي وایي ابو هریره رضی الله تعالی عنه وایي زه یو ورځ وږې شوی وم لوږې بدحاله کړی وم نو وایي داسې په وره کې ناست وم. نو دې کې ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه راغې نو ماتې د لوږې شکایت مې ورته نه کو بس د قرآن د یو آیات تپوس مې ترې وکړو. ما وی چې دی به پوه شي وی به چې دی وږې دی نو هغه جواب راکړو تپوس یې ونه کړو. دې کې عمر فاروق رضی الله تعالی عنه راغی هغه نه مې هم دغه شان تپوس وکړو نو هغه هم جواب راکړو څه یې ونه وي نو هغه لاړ. دې کې نبی کریم صلی الله علیه وسلم راغی وی هغه پوه شو وی ماته وی چې راځه وی روان کړم وی د پیو یو پیاله یې راوغوښتله یو کور کې پیو یو پیاله یې پی راوغوښتل او ماته وی راځه د اصحاب صفه د ټول طلبا ته غږ کا. وی هغې وخت کې په اصحاب صفه کې اویا طلبه و اویا تنه و. ما وی دې پیاله یې پیو ته ګوره او اویاو تنو ته ګوره. وی نبی کریم صلی الله علیه وسلم وی چې ورکه دوی وی هغې ټولو ته پی وسکل. وی اخیر کې ماته وی چې وسکه وی ما وسکل وی چې بیا وسکه وی بیا مې وسکل وی چې بیا وسکا مای شبعتو یا رسول الله د الله حبیب موړ شومه موړ ما یوه پیاله پی او یو صحابه کرامو تم وسکل او ما تم وسکل. دا معجزه وه د رسول الله صلی الله علیه وسلم. نو دې بدبختو چې به معجزه ولیدله نو دې به وی ان هذا لساحر مبین دا خو جادوګر دی ډیر ښکارا ډیر غټ جادو دی ورسره ډیر کامیاب جادوی دی. فرمای الف لام را الله عالم دی پمانه د دې حروف باندې. تلک آیات الکتاب الحکیم دا آیاتو ندی د داسې کتاب چې هغه کتاب حکمتونو والا دی. اکان للناس عجبا آیا دی خلقو لرا تعجب په دې خبره ان اوحینا چې وحی کړې د مونږه الی رجل منهم یو سړي ته د دوی نه مونږه وحی کړې ده ان انذر الناس چې ته ویروه خلقو لرا وبشر الذین آمنوا زیر ورک هغې کسانو ته چې ایمان راوړی دی ان لهم قدم صدق چې بیشک د دې دپاره مرتبه د اوچتا عند ربهم پنس د رب د دوی. قال الکافرون وای کافران ان هذا لساحر مبین چې بیشک دا خو جادوګر دی ښکاره.